زما د خوږ اسلام عزتمندو مشرانو کشرانو دوستانو ورونو، سوج می ستاسو دلوان دی دا اغی وو غټو گناهونو بارکه می بیان شروع کړو چې دا غی متعلق رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې اجتنبو سبع موبقات، ځانو ساته د ټولو گناهونو نه خو خصوصا د دې وو گناهونو لویو نه. ولی موبقات دا اغ گناهونه دي چې انسان هلاکت برباده او تباهه ترسي. کو پدی وو گناهونو کې څوک مبتلای نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک خلی وینا ده چې دا انسان په دنیا کې تباه او برباد دی او په آخرت کې تباه او برباد دی. الله دې ته مونږ او تاسو ساتي. نو په دقې نیت مې راته شروع کړی دی چې مونږ او تاسو ته ځان وساتو، خبردار شو. سړی چې کله ځان د یو ساتي ناول د دشمن پتو کی چې دشمن و ته معلوم شي دی ته بیا ځان ساتي، او که دشمن معلوم نه وي نو هغه پټ غزارو کې هغه بیا ډېر خطرناک. نو دا راته د دې د وجې بیانوم چې مونږ او تاسو ته اول معلومات وشي چې واقعي دا خو ډېر سخت ګناهونه دي چې د انسان په تباهي او بربادي راځي. تقریبا د دریو غټو ګناهونو باره کې مې په تیرو جمعو کې بیان کړی دی، شرک، دویم نمبر زنا، دریم نمبر ناحق قتل. د دې دریو باره کې مې تفصیلا بیان په تیرو جمعو کې کړی دی. نن د تسلورم لوی یو ګناه بیانوما چې هغه مهلک او هلاک او هلاکت او بربادې ته سړی رسی، او هغه څلورمه غټه ګناه کمه یوه ده چې رسول الله مبارک تی مونږ او تاسو دا ځان ساتلو سخت تاکید کړی دی، هغه دې پچا باندې سحر کول او یا سحر زده کول. سحر او جادو کول دا رسول الله مبارک ویلی دی چې دا چا اوک پچا یا سوک کئی، سوکی کئی او یا سوک پچا کئی، دا اغ عظیم گناہ دا چه دا انسان حلاکت و بربادی ترسی. ننندتا پا سحر و پا جادو بانے بیان کوم، بیا دا غی دا سحر و جادو آیا شتو کو نشتا، او بیا دا دی سحر و دا جادو نا دا زان دا بچ کولو بسر طریقہ وی، د دینه به موږ په کومه طریقه ځان بچ کوو. د دې راته نن تفصیلی بیان کوم. او بدقسمتی دا دی چې زمنګ نن خلق ټول هم په دقه سحر او جادو دی وهمیاتو کې مبتلا دي. نو په دې نیت ته د دې بیان کوما چې دا څنګه شي، د سحر کول څنګه دي، او سحر زده کول او سحر کول څنګه دي. د دې باره کې نن لږ شان په غور باندې خبره وره. رو سحر کول دا گناہ کبیرہ دا، او کم سری سحر او جادو کئی نو پا قرآن و پا حدیثو کی دا دم متعلق قرآن کے ملاوی لیدو پا حدیثو کم داری چھے کم سری سحر کئی یا سحر پچا کئی. لکہ یو جادوگر دے یو ولبیا اللہ دے منگو تاسو ساتی او زو تو ولزو او پچا بانے جادو کو، اس چه دا سو کی کئی کون کی جادوگر دے. رسول اللہ مبارک پخپل وینا کے خواغم فرمائی ہو قرآن کی امدتا کافر وی دے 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 ایمان نقلات دے. کم سری سحر کئی او کم سری پچا کئی دام دے ایمان نقلات دے. ساحر سری او ساحر کون کے دا دوال رسول اللہ مبارک وی دا دے ایمان نقلات دے. قرآن کے ملا ہوئی قرآن کے چھے اللہ تشبیح ورکڑی دا ناغی دا سے ورکڑی چھے وما کفر سلیمان، اگا واقعہ رتا بیانوم سلیمان علیہ السلام کفر نو کڑی ولیکن الشیاطین کفرو یعلمون الناس سحر، شیطانانو چھے اگوی کفر کلو خلقو تا بے سحر کھو. نو گویا چھے دا کفر کول دا سشی دی دا انسان پہ دا ایمان نخلاصی دی. او بل حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی کم سری سحر کئی
یا کم سړی ساحر للال من اتا کاهنن سوک ساحر للال او سحر کوي او هغه ته وی چاله کدا دا چل کوم او د رشتون کوم اچاو دی رشتیا وی نو فقط کفر بما انزل علی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دا سړی د ایمان نخلاش د په اغه دین باندې کفر او کم چې رسول الله مبارک وروړي دی نورونو پخپل بم سحر نکو او ځان بم د ساحرانو نه ساتو او ساحرانو له بنزو ګینه بیا زمنګ او استادو دواړه کا ناکامی دا او بربادی دا او د ساحر متعلق الله په قران کې وی ولا يفلح الساحر حيث اتى کم زه ته ساحر لال دی به ناکامی دی به بربادی په دنیا کې بم بربادی او په آخرت کې بم بربادی نو ځان برولو د سحر نه او د جادو نه د دینه به منګ او تاسو ځان ساتو زمنګ په شریعت کې د دې سزا بلکې زمنګ په شریعت کې نه چې څومره ادیانونه دي او څومره دینونه دي لکه زمنګ شریعت او دین خو اسلام دی خو د دینه علاوه هم دینونه دي يهوديت دي نصرانيت دي هندويت دي او دا قشان بود بود مذهب دي د دنیا مذهبونه دي او دینونه دي په ټولو دینونو شریعتونو کې د ساحر سزا دا سزا یې موت دی دنه به مرګ سزا ورکوي دا ولی د مرګ سزا خو ډیره لویه ده دا جرم یې ډیر سخت دی دا ګناه یې ډیره سخته ده چې کوم سړی سحر او جادو کوي او سحر او جادوګری رولو شتا بعضې خلک د دینه انکار کوي چې یاره سحر او جادو نشته نه په قرآن او په احادیثو کې مستقل د دې بیان دی چې سحر شتا قرآن کې هم د دې بیان دی یو وخت داسې راغی چې سلیمان علیه السلام له خوا الله ډیره ناشنا بچۍ ورکړې وه نو د سلیمان علیه السلام په وخت کې درته د قرآن نه سحر ثابتوم چې سحر شتا خو د دې صد باب بسی وي د دې نه به مونږ څنګه ځان بچ کوو هغه خبره بیا کوو سلیمان علیه السلام ناشنا بچی کوله خو د سلیمان علیه السلام په وخت کې ساحران ډیر وو نو سلیمان علیه السلام د دې ساحرانو نه ټول د سحر هغه کتابونه راغون کړل او یو ځای کې دفن کړل سلیمان علیه السلام چې کله وفات شو نو یهودو د ساحرانو سره چې چا تعلق و نو هغوی دا کتابونه روخ کړل او خلکو کې دا مشهور کړه دا په قرآن کې دي خلکو کې دا مشهور کړه چې سلیمان علیه السلام دا دومره زبردست بچی چې کوله چې هوای مسخر و پرندې مسخر وي چرندې مسخر وي میږي مسخر پیریان مسخر وي سلیمان علیه السلام چې دا بچی کوله نو دی په سحر باندې کوله دا یو خبره مطلق کړه او دا د خلکو ذهن ته لاړه اوس الله رب العالمین د دې د صد باب د لرکولو د پاره چې سلیمان علیه السلام خو الله دا معجزې ورکړې وي د معجزې د خولو د پاره چې دا معجزه ده او دا سحر دی الله د عراق یو خار و بابل قرآن شریف کې د دې ذکر دی هغه بابل خار ته الله یو دوه فرشتې رولېږلې یو ته وی هاروت او بل ته وی ماروت دا هاروت او ماروت راغلل او دق خلقو ته د معجزې او د سحر ترمنځ تمیز کو نو دی پرشتو سحر خلقو ته دغه کو چې ګوره سحر دادی او وی سحر نه دی کړی ګوره خو ز سحر هغه طریقې خول چې دا سحر دی او دا معجزه ده نو هغه چې وی هغه د سحر هغه طریقې خلقو ته بیانوي چې دا سحر دی او دا څه شی دی معجزه ده نو خلکو وی دی دا دی دی پرشتوم سحر کو نا وی سحر نہ کو اب وی خو یو تمیز کو چې دا سحر دی او دا معجزه ده اگوی نا ساحرانو دا چلیس دکو او بیا به د خزی او د خاون ترمنزا فراق راوست جدائی به راوستا نو دا سحر کول او سحر دا بالکل شته ګوره د قران نه ثابت دی یو دیم نمبر دا وره چې موسی علیہ السلام له الله رب العالمین ناشنا معجزې ورکړي چې معجزې ولا ورکړي فرعون وی دا خو سحر کوي نو په قران شریف کې دا واقعیا تقریبا په 500 زینو کې دا چې فرعون ساحران راوستل
ساحران راوصل. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرض فماذا قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. موسى عليه السلام مقابلي لساحران راولي سحر خصابت شو كان چه ساحران راولي خود أو قرآن وي چه ساحران راوصل وجاءوا بسحر عظيم ساحران رالل او يولوي سحر رول او دا واقعيا کو تد دين انکار کے نو دا پا قرآن شریف کی پا پینزو زینو کی دا یو زیکن نا پا پینزو زینو کی دا موسیٰ علیہ السلام او دا فرعون دا واقعيا دا پا پینزو زینو کی دا اجی سیب دی قرآن دا پا پینزو زینو کی دا دا واقعيا اجی سیب رازی دا موسیٰ علیہ السلام و دا فرعون دا دی سحر دا واقعہ پا قرآن شریف کی پا پینزو زینو کی دا نو گویا چھ دا سحر دا بالکل شتا سحر شتا دا سحر دا پا منکار نکے یو دویم نمبر خلق کو یہ لکھ دا پیریان دیوان دم نشتا نا پیریانم شتا پا قرآن شریف کی تقریبا پیریانو تا اللہ رب العالمین چھ جن ویلے دے او پا قرآن شریف کی دو اشکارت دا دی جن لفظ راغلے دی جن پیلی تا ہوئی شیاطین لفظ تقریباً اتش پیتا راغلے دی جانم دا پیریانو دا غدی دا وزل راغلے دی او پا قرآن شریف کی مستقل صورت دا پا پیریانو باندی صورت جن وطا ہوئی نو سحرم شتا پیریانم شتا او دا جادوم شتا اوز دا دی صد دباب صدی دا دی را تزا بیان کم دینا با منگ سنگا زان بچ کو زکا چیزا منگ دا موجودہ دور رونو دا موجودہ دور آغا دور دی چی دا ہر چا پا ذہن باندی دا دی آغا بود دوم را سوار شوی دی چی چا تا مالی مشکلات را شویر پا ما سحر شوی دی چا تا بیماری را شویر پا ما سحر شوی دی چا تس نور مشکلات کو رنی راشی پما سحر شوی دی نن دی خبری دوم را سرورت کلی دی چی بس دا ارچا ذہن کے دا خبر راغلی دا او پا یو وہم او پا دی وسوسوں کے دا خلق مبتلا دی او بیا خصوصاً بیا دا خزی پا دی کے دیر زیادت مبتلا دی او داغی وجہ صدا داغی ادری وجہ زمگو لما بیانی یو وجہ دا دا چھ منگ دا قرآن و دا حدیثون و دا علماء و نلیریو چھا تا پوز دا عالم دا سی عالم نو نکا چیر دا دی سحر او دا دی جادو سد دی باب سشی دی دی نظر سنگا بچم دا دی چام تا پوز نکا دا عالمان و نلیری دی دویم نمبر دیر زیاد وسوسی او توہم پرستی دومر راغلی دا چاگی توہم پرستی انسان حد تا رسولی دی دویم نمبر ادا وجہ دا او دریم نمبر ایرونو چی غٹ وجہ دا دی چاچی دا زمان پا دی ذہن او دا وسوسو دا غشت وار دی دا غی دریم وجہ دا چی جالی پیران دیر زیاد چیمی دی دا جالی عاملان او جالی پیران او جالی دا کوڈگر او دا دوم را دیر شوی دی چی دا یو مستقل کاروبار از جوڑ شوی دی مستقل کاروبار دا دی پیر توب او دا دی مرید توب او چی دا کم دا سحر او دا جادو دی او دا دی عاملان او دا دی دا دا یو مستقل کاروبار جو شوی دا تقریبا نن سبا پاکی ار یو کس تقریبا بزان مبتلا کردی دی او اے آسان کاروبار ہم دے جمالا سچلوی کاروبارون که چکل ناکام شی کنا نو بس ویدا خو چرتا تلی ندی نو بس ورشی پی پا مخا سوک چرتا امام دا سے بے علم دا امامتین او باسی بس دا غبل کار ندی بس چرتا یو کتاب چرتا تاویزون و ماویزون پیدا کی او بس شروع کے او بیا چھے خوزل دلے کی شان پیسی ورکر چھے ما مشہور کا نو دوم را با دی میڈیا نمشوری سوم را چھے دی خوز مشہوری بس بیا آگا خوزو کے لگیا یو مشہورتیا شروع چھے نو لئے غزب نن زمان دا جالی پیرانو راغلے دے دا جالی کوڑگر را گلے دے چپا عرص کی ناکام شی وی دا کار بشورو کو بس بیا شروع شی خلق اوے خلق وی دیر دغا دی گیریم پریخی دا مرے مچو غٹ غٹ وی اختیم پریخی دی اوی پٹکی ہے موالے دے نو پا پٹکی والو کو دا سری ملا کی گی
او په پټکی والو باندې ته ساحر او جادوګر او عامل جوړېږي نو دا خو بیا ډېر اسانه خبر او خلکو جوړه کړم دا پټکی والی دې دی ولې نه پیږي نو پټکی والو باندې سړی عالم کیږي خو نه هم په دې کتابونو کې بلکې دا موږ په دې لطیفو کې داسې کتلا د مغلو بادشاہ دور تیر شو د دې مغلو د بادشاه په دې دور کې یو سړی و د هغه نوم و مولا نصرالدین او لطیفې ډېرې مشهورې دي نو مولا نصرالدین به غټ پک والو پټکی به والو او بادشاہ سره به ناست و هغه به خندو را خندو یو ځل د چا خط راغی او هغه په اسم مولا نصرالدین انپل و پسنو باندې حاجي صاحب اس باندې نو او غټ پټکی والو نو چې یو ځل چا خط راوړ چې خط یې راوړل نو د مولا نصرالدین لې راوړل و یاره دا خط راته لوله وکړه نو هغه خو زه په دې باندې نه پوهېږم چې دې کې څه لیکلي دي نو هغه ورته د خدای ظالم داسې دی دا غټ پټکی والې دی دا یسې والې دی هغه هغه پټکی راواخیست او دا سړي په سر کې کېښدو ویو سې تولله چې پټکی کې کمال یې نو سې تولله نو رونو دا یو لوی کاروبار زموږ په دې وطن کې جوړ شوی دی لوی غضب جوړ شوی دی او یقین په خدای وکړه کو په ټکی باندې وي او لګیا وي دا ساده مسلمانان دقې خلکو رونو دومره دوکه کړل او اے سبه وای وای د پلانکي دغه ما سره دم دی او د ډنګریم دم دی او د ګردو د بیماروم دی او د قشان د لیونتوب هم دم ما سره دی او اوس پکې د کورونا دم هم ما سره دی یت ظالم بچی تا ویل سدی ته خو ورشه د ګردو د ډاکټر خود قضې لګیا دی اول د دولسمه پورې پا سینس کې سبق وای بیا ایفیسیو کی د ایفیسی نه پس بیا د میډیکل د پاره داخله والی سلور کال هغه وای بیا پس سلور کال حجاب کی ناغه لګیا دی د کډنی ډاکټر جوړ شي ناغه لګیا دی د دنیا تجربه کوي نو هغه په شل کال سبق و او تاثیر دا وګړي د ګردو ډاکټرانه او د دې د دې علاج مرا سره شته او د دې علاج نو زم بیا لار شه او په ډبګره کې کین دا ټول ډاکټرانو رخصت کا او وی خدا خلکو بیړی تبا کړه لګیا دی دوایا دغه په ور کوي او تا په 2 روپو په 10 روپو په 10 روپو باندې لا ټول دمونه په کاټ کیو لیکل رونو دا ټول دوکا دا د خدای خاطر وکه یقین په خدای او کا کو دی سلیل قران مرزی قران کو د سلیل سورۃ فاتحه مرزی کو دل منظم مرزی ولی تاسو ګورئ نه په دې سوشل میډیا باندې اعظم یوسف جان روډ دی الله خوشاله ساتي یو یې غیر کړو یو عامل ناغت دنیا قرآن شریفونو ارسی خو قرآن شریفی پا دی بانده نا پیگم بیا وطی خدا منزو آیا وی درود شریفو آیا قسم بی اللہ کو اغل درود شریف قدر ورطا وی زمان پا خلی که غاقو نا نیشتا دک خلکو بانده رون منگو ری دلیو لگی آیو اگوی کل را تصوی حیاد ملی زت ملی لگی آبو وی ای بازی پا کیوی کمیسو نا رولا رون زبرتا دا کم کم وی اما وی کمیس رولا کمیس گورا ما یا خدای کمیس خو خیر دی خود سبا رتا بیدبی دی ما پیسنی چوی دا خزی پرتوگ رولا یا دا خدای نیک بخت دا تا سکوی پا کم غم بانده روانی ہے او لگیا دی سبا رتا وی او دا یو عجیبه دا غد کنا یو عجیبه دامی دی اگا دام کی سری چی دا لٹکی دی کنا او دا مگا گیره او دا دا گیره دا سی او طریقه جو لکلی تاویز برا لکوما خودوم را با مشک رولی او دومره به انبر رولی او خیر دی ته پخپل رول د بازار نه هغه وی چاله کسې رولم د راشل پدی باندې به سورا دی 15000 لزرا شل زرا یقین په خدای او کدا ته دی زما خپل یو مرګره دی مرګره ما سره کلاس پیلو مو ته د خدای ظالما د تاسو څه کوي وی دا خو ته مون پیسې لو زما دی د الله په ذات باندې قسم په منبر نازم وی دا خو ته مون پیسې لو نو مې چې دا تاسو داسې حال نه وی دا خو مون نارنجي دن رولو دی یو لسرو نو موته دا ولی وای چې دا دغه خبرې دي دې تم بیا جوړ کی دا خبرو ما ده دینه موته دا ولی وای چې د دې دلګانو نه په دې طریقه نه لري ټول حجومات نه وروړي نو دلګانم کی تاسو به دې دې ماپی او پیسې مړه نه والی او باز وخرو الله اکبر تاسو په دې میډیا باندې وګوره باز وخو د چونکه دې توهماتو کې زنانه ډېرې مبتلا دي نو د باز زنانو عزت والی یقین په خدای وکړه ما سره خپل یو دغه ما په دې خپل په دې سوشل میډیا کتلو او یو کال مې رته ویلو چې په دې دیر کې یو پیر ګیر کړو حاجی صاحب نه هغه وی چې ما به د بی دی ما په سلویخ د زنانو سره د بدکاری کړې
دا قسمه دغه نو د دې خپل زنانو د دې خپل لورو د دې خیال ساته دا خو ظالمان تاگان دی برگان دی یقین پا خودیو که که پا ایس سب باندی نو ما تی یوزل تا پوسو که ما توی دا سی چل دیوی دا سی چلو شی دا در طول دا آقا که حقایق را تا بیانو وی من چی ولی تاویز ور که نوی کار خو یا کی گی یا نکی گی نوی که کارو شی نوی پا سبارا لنورم راولی او که کارو نشی نوی شل زرمی تیغشتی راشی واپس وی واپس رانوالی کنه نو بیا هغه جګړې وی لګیا دي دا کله زر او پنځه زره راکو په دې باندې راکو ورکا راکو ورکا چې شل زره ورکړي لس زره تي وصول کوي لس زره بیا هم والي دا ټولې لوبې روانې دي نو دریم نمبر وجه لوڼو د دې غټه دا د غټه چې جالي پیران ډېر زیات شوي دي اوس لوڼو ما ته وګورئ الله رب العالمین موږ له یو داسې خشته او مزیدار شریعت راکړې دي چ زمنګ په دې شریعت کې دا یاد ساته الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا الله وی ما نن ستاسو د پاره دین مکمل کا او اتمام د نعمتونو میو کا زمنګ په دې دین کې الله رب العالمین د هر یو شیز خبره مونږ ته کړی دا یو خبر هم پاتې نه دا حتی تر دې پورې چې د استنجا پس بکه سنگ بکه چې د انسان یو فطری ضرورت دی هغه موږ ته شریعت خولیدا او د سماتی د بسنګ کینی په کومه طریقه کینی باقاعده په احادیثو کې دا شری نو چې ما ته شریعت د او د سماتی طریقه خولیدا ما ته شریعت د استنجا طریقه خولیدا ما ته شریعت د او د طریقه خولیدا چونکه دا ششته خامخا به موږ ته شریعت او دین د دې طریقه خوري چې د دې صدې باب صدې نو رولو نن دتا په تفصیل سره د دې خبرې بیان کوما چې جادو شتا سحر شتا جنات شتا بچکو به ته څنګه ځان قرآن شریف پرالو د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث پرالو او زمنګ د پار رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر تکلیفات برداشت کړی دي ډیر تکلیفات برده اوس د دې سحر د دې جادو د دې نظر بد دې د پاره رسول الله مبارک زمنګ او استاد د پاره تکلیف برداشت کړی دی علاج به سوي د دې سحر او د جادو راشه د سحر او د جادو نن علاج وای زمنګ د پاره شریعت رونو داسې او باز په کې دا خبره بل را یاد شو وی زما پیریان تابع دي دا په کې بل یو په کې دا وی دلتا په دې چار صدق کې یو دی هغه وی زما خا پیری تابع دي پیریان می تابع دي او دا ز په پیریانو باندې کوم او د غیب و عالم لګیا دي دا خبر یاد ساته دار ته دې د وجه کوم چې دین ساسو ذهن کولو شي رولو پیریان د چام د تابع کی گدایات ساته دا رسول الله مبارک وی دي په حدیثو کې باقی دراغلی دي جبرئیل علیہ السلام ته یو ځل وی ورا چې سو کوئی چې زما پیریانو خاپیری تابع دي او دې مال کارو نه کوي دوه خبر راته کوم پیریان د چم تابع کیږي نه یو ځل رسول الله مبارک سر موز د پس راغې نو مرګورو ته وی بیګه خو یو جیبه کارو شو وی یو پیری دي او زه به ډیر تنګول وی هغه پیری ما خابو کو او وی د مسجد نبوی دي ستنی پورې میو تاله او ما وی چې ساری دی ولوتا او دی صحابو تا والکوما وی چې کله می دا اراده وکړو وی ناګه هانا په دې ذهن کې یو خبر رااله او خبر دار رااله چې زما یو ورورو او داغه نوم حضرت سلیمان علیه السلام سلیمان علیه السلام الله ته سوال وکړ وی خدای پاک باچی غوالم خو څنګه باچی غوالم رب اغفر لی وهب لی ملک لا ينبغي لاحد من بعدي خدای باچی غوالم خدا سے باچی غوالم چې نه د زمانه مخ کې چاله ور کړی او نه د قیامت دروازه پورې بل چاله ور کړی دا سے باچی دا کدا قران کې رب هب لی رب اغفر لی خدای اول خما وبخي وهب لی اوراک ماتا ملکن باچی لا یم بغی لی احد من بعدی چې د قیامت دروازه پورې دا باچی الله چاله ور نه کړی نو د سلیمان علیہ السلام دا دعا را یاد شو نو پیریان می نزان تابع نکړل پریمی خودل فقل لیتو ہو نو پریمی خودل نو پیریان دا چام نه تابع کی گوری دا یاد ساته او دویم نمبر دوی وی من پی دا غیب و عالم کو دا غیب و خبرو نرولی نو پیریانو تا چرتم دا غیب و خبر نشتا گوری دام یاد ساته
دا اللہ قرآن کی ویلی دیاری او خبرت دا قرآن نکوم چی دیوی یرا زبا پا پیری دا کارو کم او دا کارو کم دا بالکل 100% دروغ دی تب ویسنگ پیری آنتا پتہ نہیں لگی ام دا سلیمان علیہ السلام دے جیسے بورا سلیمان علیہ السلام دے نیٹے دا مرگ برابر شو ویو کال پستے تا دا وفات ٹیم برابر شو وی خدای پاک بیت المقدس جولم دی کہ خو یو کال دے او کو زو اپات شم دا پا قرآن شریف کی دی پا قرآن شریف کی کو زو اپات شم دا پیریان کار نکی نشی دا کار نکی بیت المقدس پا پاتی شی سبکو یا اللہ اللہ وطی نیٹا دی پورا دا نوی سبکو اللہ وطی دا سی چلو کا دا پا قرآن شریف کی دی پا قرآن کے پا دو اشتہ مسیح پارا کی دی زر تا با دی امسا علامہ کی او یو ششی دا غجول کا تا با دا سی دا پیغمبر وجود خواستم اللہ نخوری کی نو تا با دی زن تا امسا علامہ کلی اگوی بوی جلو سلیمان علیہ السلام منگ تا گوری او وقت برابر دی زن تا سالم ام دا کشان سلیمان علیہ السلام مکلن جو سلیمان علیہ السلام زن تا امسا علامہ کلا او سلیمان علیہ السلام نا پا والال باندی پرشتو ساواغشتا چو وفات شو اس پیریان لگیا دی کار کئی فلما دل على موته الا دابت الارض تاكل من ساعته وينرال لوددي امسا دا لاندي اسے اخوالا سليمان علیہ السلام امسا تا ڈڈا والے وا او یو کال پدی کی تیر شو چلان دی وینو امسا اخوالا امسا رو غرد سليمان علیہ السلام رو غرد فلما خر تبينت الجن الو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين اے ورخا دا قران دی دویشتم سپارہ دا پیریان وی کاش من تا دا غیب و عالم وی کنا او دا غیب و خبرو نوی نو دا یو کال بمون دوم را تکلیف کنو تیر چیو جی سیر دا پیریان پخبل وی چی من سر دا غیب و گوری اس خبرو ننشتا کو منگ تا دا غیب و خبرو نوی نو منگ با دا یو کال دومر پا تکلیف کی نو تیر کلی او استاد سور لسم سده دا کا ملنگ کا کاوی ما سر دا غدی وی دا غیب و عالم دی مال دا غیب خبرو نروی او دا غیب و کارو نکی او تیوی چه مال پیریان کارو نکی کنا نو پیریان خود زبردست کارو نکی ظالمتی دا دی تاویزونو او دا دی دا غنا دا دی د دې ګن نه ولې نه اخلاص کړي او کپی کارونه کړ سليمان عليه السلام په څه کوله يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات سليمان عليه السلام به دیګونه جوړول مجسمه به په جوړولې کورونه به په جوړول بنگلې به په جوړولې او بل دې کې الله وی ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين د دین علاوه به ولا کار کو نو د دین علاوه به ولا جی سب سے کار کو د سمندر نه به ولا ہیرے روایستی قران شریف کی دین جی سب نو ظالم تم د تو وایا کنه وے یو د زرگر دکان ہوا کنا نو پخبل د کی مصیبت تنا سی او لگیا اے دروغ او دغه دی شروع کړی دی او ته د غیب او عالم بی پریان دی سری دی دغه دی یا ات ساته رونو غره د دی شیز د زان ساته دا جالی پیران دا جالی تاویزگر دا اغه گناہ دا اغه گناہ چې دا دومره خطرناک حد ته رسی زمونږ د دې نومې عالم زمونږ د خیبر پختونخوا یو ډیر لوی عالم دی ډیر لوی محدث دی ډیر لوی شیخ القرآن دی الله غل ناشنا علم ورکړی دی یو ځل د قشان خبرې کولی چې دا داسې دی او دا عاملان داسې دی او داسې دی نو زه اگا عالم ہم پا دی خبر پیش ہو جدا پی سیب گپ لگی موتی ویم فلان کی نم امواغشت ویم حضرت چی دا دوم را پیسی پا کی خل گٹی ویم ماتا اسی گپ کی وی اغم پا دی پیو چی دی گپ کی وی موتی دا کار شروع کم نا حضرت چی زم دا تاویزو دا شروع کم دا کم دا اگا پیش ہم پا خاندا شو خب یہ ماتا سیریسی و خبر اکلا صدا وورا ماتا وی وی د دې جالی پیرانو او د دې جالی عاملانو او د دې تعویزګرو متعلق نه یو خبره اپس سه کوم او دا یاد ساته د دوی دا انجام ډیر خراب دی خو زه ته یو دری وجه بیانوم چې د دې بدا حلی حل یو دا دی چې دا ظالمان دروغ ډیر زیات وي او دا حقیقت دی
دا چغلی چا جالی پیران او دا عاملان دومره دروغ وای کنا چې زیم دومره دروغ شیطانم نه وای دومره شیطانم نه وای دا ظالمان لگی دی دروغ وای او بشی ولی بنی کیږي دا چلو کو پتا دا چل شوی دی او پتا ټول روز دروغ وای او دروغ هغه ګنا دغه ګنا چې دا سړی کفر تر رسی نو ماته وی ټول روز به دروغ وای دروغ دویم نمبر دا وره چې اونجی د صد پاره کی د دې پیسو د پاره کی او دا پیسې په سلور مذهب مرداری دي ځکه چې دوی دا کم کارونه کوي په کومه طریقې دا مرداری دي مردارې او مردارې پیسې جماله د کې کما مردارې پیسې چې د اولاد لرولې کنا نو دا اولاد به د ناکاره او ناپرمانه وي نو دا عامل سری اولاد وګوره دا به ناکاره او ناپرمانه وي او دریم نمبر یې جی صاحب یو ډیره سخته خبره راته وکړه وی دا پیس سبیات ساتا چه دا جالی پیران او دا کوڈگران دا دوی اخری انجام دا با پا کفر باندی وی چه دنیا دا رسختی گی پا کفر با رسختی پا غزه می تو ما اصلا غم دوی دا گپ نا ما پیو وغا جا گپ وی گوره دا دی سیزون دو نزان ساتا و خلق پی پی وی گوره دا دوم را خطرناک کار دا او بیا دا سحر او جادو دا ولی سلی پی کفر ترسی جمالا دا پی د دې د وجه رسی چې دا ساحران کله دا خپل سحر مضبوطی کنه نو د انسان په خلی هغه خبرې ناراضي چونکه د دې هغه زیات سټڈی زمونږه لوی عالم شهید اسلام حضرت مولانا حسن جان صاحب رحمه الله په دې بیانونو کې داغه دا خبر شته وی ساحر چې کله خپل سحر مضبوطی دا څه د پاره کوي دا شیطان ځان سره مرګري کوي نو د اسلام خلاف دا سکار کوي چې شیطان ستا مرګري شي نو دوی څه چل کوي وی دوی په قرآن شریف اودریږي دا باقاعده راغلی چې دوی قرآن شریف په دې لوی ګندګی لیکي دا راغلی دي او دوی قرآن شریف د زنانه چې کم ماهواری هیز مینس په دې باندې قرآن لیکي دا هغه کفر دی چې دا کافرانو نه دی کړی دا چلونه کوي په دې طریقه باندې شیطانان د دوی مرګري شي نو بیا کوا نو چې ته داسې کس له لاړې نو تبه و برباد یې وکړی د دې خلکو نه ځان ساتې د دې د وجې چې څوک کې کوي دام کافر دی او چې څوک چا د پاره کیږي چې په پلان کې سړي کو په ډنګري سره دام د ایمان نه خلاص دی نو د دې علاج به څه ویرو موږ به ته څنګه ځان ساتو په کومه طریقه ځان ساتو نو تا ته موي چې زمونږ دین او شریعت هغه دین دی چې یو کار یې پرېښ نه دی او زمونږ د پاره رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره تکلیفات برداشت کړي سلور طریقې راته د سحر د بچ کولو نه کوي سلور طریقې په نبی علیہ السلام باندې سحر وشو چې سحر وشو سحر په څنګه وشو اخو ډیر اوږد واقعیا ده ابر ان شاء الله چې بیا تفصیل سره بیان کوم خدا مدینی منوری یهود په نبی علیہ السلام سحر وکړه سحر یې داسې وکړه چې د نبی علیہ السلام ویختی را واغشتل په څه طریقه او هغه ویختولې یولس غټې ورکړي او د نبی علیہ السلام چې په کوم ګومنز سر ګومنزو داغې نه غاخ پیدا کړل هغه غاخ دقی ویختو سری اوتلل بیا دا ویختر اواغشتل په یو موم کې او دا غا کی بند کړل او بیا دا قموم راواغشت او د قجوري په دې سر کې داسې یو کوزکی شانی هغه کې بند کړل او یو ګډاګې شانی جوړ کړ او یو کوي دی په مدینه منوره کې وو اوس ونښتا بني زورې قبیله و داږي کې یو پیو بیری زی اروان هغه کوي کې د ګټه د لاندې دا کې خو ده په نبی علی السلام د سیاره سره شروع اوس دا نبی علیہ السلام خو الله ته ډیر محبوب دی رونو دا زمونږ استاد د پاره تکلیف برداشت کړي چې د دې سحر د بوس په ستنی قزان خلاصو او څنګه به د دې نه ځان بچ کو په نبی علیہ السلام د سحر اثر شروع شو د سحر اثر سو علماوی د درې قسم اثر خو د دنیاوی امور کې د دین په امور کې نه چې کوم د مونږ احکام یا د دین د شریعت احکام هغه کې نه د نبی علیہ السلام نه په دنیاوی خبرو کې ایر زیات راتله یو کار به عائشی بی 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 نو کلی وی ما کلی دی لکه بیل فرض دا سی بوی ما چه کور که بی یو سیزی خو او عائشی بی بی وی تا ایخی دی اگوی ما ندیخی دا سی دنیا پا دی امورو که دویم نمبر سا چلو شو دا نبی علیہ السلام دا وجود او تللی شو او دریم نمبر دا سحر اثر سو شو داو شو چی دا نامه دا لان دی وجود دا مر شو بی بیانو سر چه کم تعلق و آغا نشو که دی اوس دا څومره بعض علماوی چې دا شپږ میاشتو بعضې وایي دا یو میاشتو بعضې وایي دا څلوېښت ورځو نبی علیہ السلام ته سخت تکلیف و اوس الله رب العالمین د دې تکلیف د لرپولو دپاره څه چل وکړ
عائشہ بی بی وی اوزل نبی علیہ السلام کور کے ملاس تو وی ناگہان را پاسیدو عائشی بی بی توی اللہ خو ما سر احسانو کو فما سحر شو وی دا سنگا وی جب بیگو دوما او یو دو کسان را لیل یوم سر تو در دی یوم اخپوتا او دا واقعہ دا زتا مختصر وی وی دا سر والا دا پر دا خپو والا دا پرشتہ دی سر والا توی پا دی انسان باندی سچل شوی دی نو دا سر والا پرشتہ وی چی پا دا خو سحر شکوی دی نو دا خپو والا وی چا پی کلی دی وی دا لبید ابن عصم لونو پی کلی دی وی پا سکی کلی دی وی دا قشان دا نبی علیہ السلام بی اختیر آگشتی دی اغیل غوٹی ور کلی دی او اغی گومنزا کت دا کلی دی بی اغا موم که بند کلی دی بی اغا دا غی که بند کلی دی پا قجور که دا غی پا غی پوستکی بند کلی دی وی دا کم زیخی دی نو دا سر والا دا پرشتہ و تاوی وی دا پا بنو زوری قبیلہ که بی زیاروان کوی دی آغی کوی که دا گٹ دا لان دیخی دی وی دا دین دا بچکولو طریقہ بسوی چی دا سحر ختم شی نو دا قرآن شریف چی کم اختتام پا کم دو سورتونو باندے شمی دی چی آگی تاوی یو سورت فلق او یو سورت ناس وی دا دی پیووی وی اللہ با دا سحر آغا سر ختم کی رسول اللہ مبارک صحابہ علی گل او چی لالل نو عائشی بی بی تاوی وی صحابہ چی کل لال نو جاتے وی چی آگا کم کوی و او دا آگی سر کم قجوری وی آگی دا سحر آغا سر خو پا ما پریدا چی پا آگی قجوری دا سے اثر کلو چی آگا طولی قجوری آگی خواری کلی وی اغا او بے لکا دا نکریزو دا رنگ پشان توری کلی و سری کلی وی آغی راواغشتو نبی علیہ السلام لے رولا اسی چل و تقولی دی وی پا دی باندی دا دو سورتو نوایا یوول از غوٹی ور کلی وی دی تارونو لا او دی ویختو لا او دا اللہ شان تا گورا چی دا کم دو سورتو نی و تقول دا دی آیاتو نم یوول استی نبی علیہ السلام وی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق دا ویختا غوٹا سکے چی ناری تاری داغی غوٹم نکلاوی گی او چی نبی علیہ السلام صورت وی یو آیات وی غوٹا پخپل کلاوی گی دویم آیات وی دویم کلاوی گی دریم سلو رما حتی یو لسما چی ویوی من الجنت و الناس طول غوٹ کلوشوی او یا عائشی بی بی دا وجود بی دا سی کلوشو لکا چی چا سمت لک تللی مو بی پرانستلی وی عائشی بی بی دا سورتو ندی دا انسان دا ہر قسم سحر نہ محفوظ کی او بی وطوی دا وای جن کے او دا نبی علیہ السلام با پخپل جن کے ویل او سبی وی وی دا دا ہر ماسکتن چی دا شپی سملے دا وای او عائشی بی بی خود چونکہ دا نبی علیہ السلام سرا زندگی دیرہ تیرا شوی دا نو عائشی بی بی وی زما دے دا اللہ پا ذات بانی قسمی چی ما چرتم جن کے رسول اللہ مبارک بغیر دا دی صورتونو دا ویلونو او دکل چرتا نہیں دی دلی دا بے خام خاوی او وی حتی تردی پوری چی کلا نبی علیہ السلام مرض الوفات کے شو نوی بے ویلی نشو نوی ما دا صورتونو ہوئے او وی دا رسول اللہ مبارک لاس میں راواغشل او پا دی بدن میں والا راخ کل ذکر نبی علیہ السلام ہوئی چی دا صورتونو ہوا ہے کنا نو دا بدا سو چلو کے چی دا پا دی لاس بانی بے چوف کے دا دوالا او دا دی سر نراوال تر دی خپو قوری بدا طول وجود پا دی بانی دا سی دا لاس راک آگی اللہ با دی دا ہر قسم سحر نا جادو نا دا ہر قسم نا با دی بچ کے دا دی اغا علاج شو نرول لنبی علاج وارے دا سحر لنبی علاج دا دی چی دا دو سورتونا او بیا خصوصا زمان دا علماوی چی دی سر دا دو نورم یوزے کوئے سورت قل یا ایوہ الکافرون و قل هو اللہ احد چی کم سری دا دو سورتونا وی دبانے بدا اللہ پا ذات میں دی قسمی چی شرطم سحرونش ہر ساری دری زلوائے دا سار مون نپس او ما خام مون نپس دری زلوائے او بیا دا ہر مونز دا پس یو زلوائے دا دو سورتونا او کدی دو سرے دا دو نورم یو زیکلل نو دا بڑی را بہتری او چی کل بیا دا شپی سملی نو دا دو سورتونا وایا او دا یا سلور وایا چار قل وایا دا پزان بانی چوبکوا یون بی علاج داشو چی پا جن کے بم پتا چرتم سہرہ سرو لکھ دویم نمبر علماء وی چی آیاتون کرسی وایا دریم نمبر علماء وی چی دا سورت حشر آیاتون وایا دا آیاتون وایا نو دا دی دا وجہ زمو علماء یو کار کردی دی او خصوصا دا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ اول دا آیاتون جمع کردی نو دا آیاتون ویوائے تاسو با اللہ دا سحر او دا غینا پس زمان بیا چی زمان نکا پیر دی حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب رحمہ اللہ
هغه دا ټول آیاتونه درې دېرش آیاتونه د دې سحر د دې جادو د دې نظر بد ټول قرآن شریفونو درې دېرش آیاتونه راجمع کړل او هغې نه یو وړوکی شان کتاب جوړ کړی چې هغې ته وایي منزل. منزل ورته وایي. دا منزل چې څوک د ساري یو ځل ووایي یو ځل دا یاد ساتئ. دا تاسو ته وایم او چې څوک زما د آواز اوري دا هغوی ته وایم او یقین درته کوم چې دا د دې آیاتونو دا کمال ځکه دی کې سورت فاتحه هم ده دی کې د سورت بقرې آیاتونه هم دي دی کې د قشان آیات الکرسی هم ده دی کې د قشان د سورت آل عمران آیاتونه هم دي مختلف آیاتونه د دې سحر او د جادو د نظر بد د دې نه راجمع کړي او دغه منزل یې ترې جوړ کړی دی. کم سری د سارې دا منزل وي د سارې انزل زما دې د الله په ذات باندې قسم چې زه باندې به جون کوم چېرته سحر او سر ونه دا د دې علاج شو چې تا ته خو سرشته کنه ان شاء الله تاسو له ما درکړو دا منزل ځان له د زندګۍ معمول جوړ کړي چرته به هم د باندې سحر اثر ونه کړي. دا خورونه موږ ته شریعت ار سکولې دي دین ال سکولې دي. نو یو ته د بچ کولو طریقه د قدا منزل به وایه او دا صورتونه هغې کې شته ذکر تا د دې منزل دا کوم چې دا ټول صورتونه هغې کې شته ځان له والې پسو دی ظالمه جالی پیرانو لا کوټګرو له زرګونه ورکه او دا منزل په دې دکانونو کتبخانو کې ملاویږي په پنځلس روپے او په شل روپے. زه دې د شلو زرو روپو نه بچ کوم په شل روپے باندې په شل روپے دې بچ کوم او هغه عامل بره تقصب هم نه خوري او زه تقصب هم خورو چې تا به الله د سحر د ساتي او که د سحر اثر وي الله به بالکل ختموي. نو یو منزل دویم نمبر د سورت بقری تلاوت کول کم از کم په میاشت کې یو ځل سورت بقره په خپل کور کې وایې او د یو میاشت طریقه څه ده قرآن شریف شروع کې دا الحمد لله تر دا وناسا پوری یو ځل پکې خامخا راځي سورت بقره او که یو سړی ډیر زیات وي چې یاره واقع په ما اثر دی نو یو اووه ځله په میاشت کې سورت بقره ووایه. سورت بقره نبی علیہ السلام وی چې په کوم کور کې ویل شو د دې کور د الله شیطان داسې روکی داسې روکا لکه چې په دنیا کې اډو شیطان شته نه داسې د کور نو باسه. نو دویم نمبر سچل کوي د سورت بقره تلاوت کوي او دریم نمبر علاج چې نبی علیہ السلام خو لري ما ته وګوره نو یو کلمه د توحید داغې ته وی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ويا ما صار يوزل لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ده بخاري شريف حديث ده بخاري شريف حديث بخاري شريف ده علماء نبي عطا بوسوكي چه ده كم مقام ده كم مرتبه ده كم صلي دروازة سلزلة صار سلزل صار دا كلمه چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آسان ده بالکل ډیر زیات آسان ده چا سلزل دا روزي وي سلور انعامات به الله ورکی. بخاري شریف حدیث ده بخاري شریف یو انعام بداوی چې الله رب العالمین به د په عمل نامه کې د بنو اسماعیل پخوا به غلامان و غلامان یو غلام چې بده آزاد که یو غلام نو دا غی متعلق به رسول الله مبارک وی دده د پاره جنت واجب شو غلامان و پخوا اوس غلامان نشتا خو رسول الله مبارک وی چا چې دا سلزلو ویلون به انعام جمال ورا او جسته تم ورا چې الله رب العالمین با او ټولی وره الله رب العالمین با دده په عمل نامه کې د لسو غلامو د بنو اسماعیل د آزادوالي ثواب الله ولیکي. لس غلامان چې لکه دا آزاد کړل دا د بخاری مبارک حدیث دی یو ادا پیدا شو. دویم نمبر پیدا صدا دام رسول الله مبارک هم په دې حدیث کې ویلي چې الله رب العالمین به د ده په عمل نامه کې سل غټې نیکې ولیکي او دریم نمبر د ده په عمل نامه نه به الله رب العالمین سل ګناهونه معاف کړي او سلورم نمبر ورا دا بهغه مقصدی خبره وا چې دا د سلزلو وی کنه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما د الله په ذات باندې قسمی چې په دې انسان باندې به چرتم د شیطان تسلط را نشي چرتم د سحر تسلط را نشي چرتم د جادو تسلط را نشي. یره دا سومره آسان عمل دی
لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. او ده بخاري مبارك حديث تي سلزله سوي بينزل سمين تبين لغي او استاد زندگي اغا زندگي بدلي داد ديب ده بركه. نو دريم نمبر بس سلزله دا وايه او سلورم نمبر يو عمل لي او دام په حديثو کشته چې يو سلي بيام يو د زنانو تم به ما دوی مصیبت د زنانو د دوی د پاره خاص د دوی د پاره عموما بیا د ټولو د پاره. سلورم نمبر عمل دا ډیر عملیات خدای ته زاغه غټ سلور عملیات خیر. سلورم نمبر عمل رسول الله مبارک دا خولې دي چې یو سړی وي یاره په ما سحر دی په ما جادو دی په ما بد نظری ده. نو یې داسې چلو کې چې دا بیره څه ده بیره د دې بیرې اوه پاڼې به راوالې دا په حدیثو کې دی صاحب اوه پاڼې به راوالې د بیرې او دا به راوړې دا به وټکې او چې وټکې نو راوابې علي په دې باندې با درې ځله اول درود وې دا عمل لګیا ساتې درې ځله به درود وې بیا به پی اوه ځله سورت فاتحه وې بیا به پی اوه ځله آیات الکرسی وې او بیا به پی یو ځل چار قل وې قل یا ایها الکافرون قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یو ځل به پی دو وای او درې ځله به بیا درود وای او پدې د دې بیرو پدې پاڼو به چوب کې او دا پاڼې براوالې یو بالټی پاک کې به واچې د دینه بلګي او بتم اوس کې او چې پچا صاحب دی پاغه مسکا او په نور وبو باندې ولامبا دا ګور رسول الله مبارک وي چې سق اسم سحر دی الله به ټول ختم تا تباغه چرتا د ایسب خان او د شیربانو کسی شروع کړی زرت د رسول الله مبارک د مبارک خلی ویناوه اوس سے پہ عمل تک داستا خپل اخوا خدا کو نه کې پہ کې د قران او د حدیث نه انکار دی الله بده نور مشکلات کې دغه کوي. نو د دې سلور عملونه علاوه دا د سحر دا د جادو دا د پریشانو زبردست علاج دی. ولی اوس وخت نشته چې د صورت هغه ترجمه خو هغه مختصر راته ویم الله په دې کې څه ویلي دي دي ته وی معاوضتین دې دوه صورت ته معاوضت بچ کی دل کی پدا اغشتون کی دا الله په ذات دا هر قسم شر دا هر قسم تکلیف نه دي کې وی قل اعوذ برب الفلق ز پنا و عالم پر رب د سبا من شر ما خلق دا غلپس دي دا هر شر ورکون کی مخلوق نه هر شر عموم دلتا الله بیان هر قسم شر کو هغه د دشمن د طرف نه دی کو هغه د ساحر د طرف نه دی کو هغه د جادوګر د طرف نه دی کو هغه د بدنصرو د طرف نه دی د هر شر نه خدای پناه غواړم کو هغه د زناورو دی کو هغه د دشمن دی د هر قسم شر نه خدای ستا په نوم پناه غواړم. اوس ما ته معلوم نه دی هغه شرونه چا ته معلوم دی الله ته معلوم دی نو خدایا تا اگے تا د حفاظت اگر ذریعہ جوړم تبہ می بچ کے خدایا و من شر غاسق اذا وقب او دا کوډ غریو دا جادوګری چ کیږي کنه دا دوی ته معلوم دی دا د شپې کیږي نو د شپې د تیاری نه خدایا پناه غواړم و من شر النفاثات فی الوقت او هر قسم جادو چ کیږي کنه دی کی غوټی ورکړي غوټی ورکړي نو خدایا د هر قسمه چې کوم غوټي ورکي او پوکي وخی دا اغه خلکو نه خدای ز پناه غواړ ما بچ کی یا الله او کو سحر او جادو پتا باندې کیږي دا صدا وجه کیږي تی بدی شي تا سره حسد کوي نو من شر حاسد اذا حسد خدای دا هر حسد کوونکې چې په حسد باندې راغې زته خدای پناه غواړم. رونو چې دا دو صورت اوي و سری دا نور آیاتونه اوي نو یاد ساته یاد ساته د رسول الله وینا دا چرتم دروغ نشی کېده دا الله وینا چرتم دروغ نشی کېده دا د دې مکمل علاج دی د قصلور طریقې مې راته غولي پرونو په دې عمل شروع کې خصوصا دا منزل خامخا وای د دې منزل چې کم کمالات دي کمالات یقین په خدای کو مستقل جمعه غواړي د هر قسمه حوادثونه د هر قسمه ظالمانونه د هر قسمه جابرانونه د هر قسمه حاسدانونه د هر قسمه بدنظرونه نظر غوري لګي. رسول الله مبارک وی نظر لګي څنګه نظر لګي وی اوخ اجي سیب کټوي تر سی او سړی قبر تر سی
اس د دینه د بچ کیدو د چا چا نه بت بچ کی چدا د نظر لگی د نظر لگی رونو د قصار وای ما خام وای دا د خپل زندګی معمول جوړ کئ جوړوي به ان شاء الله کنا ما سره وعده وکئ وعده چې موږ به خامخا دا دو صورتونه خاص خامخا او منزل دا لا اله الا الله وحده لا شریک له دا صورت بقره چې چاله ورزی ما خامخا په میاش کې د یو ځل صورت بقره دا ختم دا خامخا کوي د هر قسم جادونا د سحرنا د کوډګرونا د بد نظرونا به الله ساتي نو درې څلورم نمبر غټه ګناه څه شی ده هغه جادو کول دي نو جادو ګورې غټه ګناه ده ګناه کبیره ده نه به تاسو کوي او نه به د دې چلې زده کوي او نه به د کوډګرو جادوګرو او عاملانو لځې خو لاړې سړی د ایمان نه خلاصیږي د قدم او درود دی په خپله وایې خو په خپله نه درځي زویتا دے وایا زویرا دین ورزی لورتا دے وایا مورتا دے وایا پخپل کور کے دا چل کوے ولی ستا دا بچی دا پارا دا پلار پس سیدہ کے چکم درد دے دا زما پسر کے ندے گوارے زو پہنے میں مبرد ناسن زما پسر کے نشتا چا ستا دا خپل زوی دا پارا کم دے ستا دا خپل پلار دا پارا کم دے مولیان و مولیان نو لا بے شک زے دعا گانے تیالے خوچ سمر وزائب تی پخپل کوے ستا په سینه کې چې کم درد دی دا زما په سینه کې نشته ستا په زړه کې چې کم د خپل اولاد د پاره او د مور او د پلار د پاره دا همدردی او د خیر خواهی دغه دی هغه د بل چا کې نشته په خپله وایه لور ته ووایه زوی ته ووایه خور ته ووایه مور ته ووایه چې کومې د وینې رشتې دوی ته وایه دا موږ د پاره وایه اوبه هم پرې دموي ځان هم پرې دموي دم درود هم شته زه بالکل قائل یم دم درود د غوړ انکار نشته او دم درود په خپله وایه او په نیکانو بزرګانو چې کوم با شریعت عالمان دي با شریعت پیران دي اغیل ورزه دعا دا پارا بالکل جائز دی خوچ سم رکھی گی نو دم درود پا خپل پزان باندی چکوے انشاءاللہ دا سحرنا دا جادونا دا بد نظرنا و بچکے اللہ رب العالمین منگو تاسو دا ہر قسم جادونا دا ہر قسم سحرنا او دا ہر قسم کوڑگرونا اللہ رب العالمین محفوظ کی او خدای دم دا خیر او دا عافیت دک زندگی اللہ زمنگو استاسو نصیب کی او پا دک خبرو باندی پا دی خصوصاً پا دی سلور خبرو باندی بیاوی اما چی عمل بکوے دا با پخپلو زندگو کے راوالے دا سحر جادو ار قسم دا با اللہ رب العالمین نے جاد در کئی او دا راحت زندگی بے ملا تے رہی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ زم بحال باندے رحمو کی اللہ زم گناہونا معاف کی او خدا پاک دا ہر قسم حاسدیانو بغزیانو کی نگرو جادو گرانو نا او دا جادونو دا کودونو نا اللہ مونگو تاسو محفوظ کی دا دوالو جہانو خیرم اللہ نصیب کی او خدا پاکم دا خیر و دا عافیت نا ڈک زندگی نصیب کی اللہ دم نہ پچا ظالمان کیوں نہ درابان اللہ سوک ظالمان کی او الہ العالمین دم سومرا ضرورتوں دی اللہ دی دا پٹو خزانوں نہ برابر کی سومرا مردگان وفات دی اللہ دا ٹھولو مغفرت نصیب کی سومرا بیماران دی اللہ دی ٹھولو لصحت ور کی الہ العالمین قرض داران دا قرض نخلاص کی بے روزگار اللہ اللہ دا حق و حلال و روزگارون ور کی او الہ العالمین چھ دا چا اولاد نشتا اللہ دی والا نیک عمل اولاد ور کی او دا چا بی بیانی نشتا اللہ دی والا نیک عمل رشتی او نیک عملی بی بیانی ور کی او چا مونگ دا پارا دعاگانو دا پارا ویلی دی ار یو کس چی ویلی دی خدای پاکا کو دی حاضرینو کے چا ویلی دی او کو دا بار دنیا دا دی شیشی پا زیر بانے مونگ تا چا دا دعاگانو دا پارا ویلی اللہ دا طول دعاگانے قبولی کی خوصان دے مردان نا یو مرگری و عاصم سے بغا دا دعا دا پارا ویلی دی بلے یو زنانا دا پینڈے ناغی دا دعا دا پارا ویلی دی طول دا پارا دعاو کے چا چا سا حاجتو ندی اللہ دا پٹو خزانو نا برابر کے برحمتک یا ارحم الراحمین سنتو کے روح